دا پیخور های کورٹ وکاسی زبین جسٹس سیٹ وقار او جسٹس قیصر رشید دا بلدیاتی انتخاباتو پر ری پولنگ یعنی پر دوباره الیکشن کول حکم امتنائی ختم کرده کومه چې د جولای په دویم نیټه لګول شوی و او په دویشت کې سونو یې فیصله محفوظ ساتلی ده بل خو عدالت په درې کې سونو کې دا جولای نهمه او یو کیس کې د جولای لسم نیټه ورکړې ده پیخور های کورٹ وکاسی زبین د داسې دویش کې سونو سماعتونه کړي دي په کومو کې چې درخواست ګزارانو دریس پل کړی دی چې په تیر بلدیاتی انتخاباتو کې په ځینې حلقو کې زنانو ته د ووټ استعمالولو حق نه دی ورکړی شوی او ځینې درخواست ګزاران وایي چې په ځینې پولنګ سټېشنو داندلی شوې ده او دا چې پروژه کې دا انتخابات نه دي کول پکار په دې موقع عدالت دا دویشتو کیسونو سماعتونو باندې فیصله محفوظ کړې ده او ری پولنګ شیډول دپاره یې د سماعت په اړه د جولای لسمه نیټه تاریخ ورکړی دی او د پاکستان تحریک انصاف ایم پی اے زاهد دورانی په درخواست عدالت د ټولې صوبې د الیکشن په اړه سماعت تر سبا ځنډولې دي د پاکستان تحریک انصاف صوبایي غړي زاهد دورانی دریس پل کړی دی چې بلدیاتی انتخابات په صحیح توګه په سخت سیکیورټي کې په پاک شفاف طریقه نه دي شوي دا پیښور های کورټ هم دغه عدالت د مادنیاتو محکمې ډی جی ډاکټر لیاقت علي د کیس سماعت په وخت د صوبایي احتساب کمیشن نه وضاحت طلب کړی دی په هغه د الزامو چې هغه په تیرو نهو میاشتو کې په ناجایزه توګه مایننګ کړی دی بلخوا د هغه کورنۍ وایي چې د مادنیاتو محکمې ډی جی ډاکټر لیاقت علي د سیاسي اثر رسوخ کار شوی دی او هغه پخپله یو ایماندار کس دی دغه رنګه ډسټرکټ اینڈ سیشن جج شاید خان د اینٹی کرپشن لخوا د کرپشن په تور نیولې شوې د لوکل گورنمنٹ پروزیکیوٹر جنرل اورنگزیب خان او دغه رنګه ډپٹی ډایریکټر طاهره یاسمین او امجد په ضمانت پریښې دی او دا چې عدالت په لوکل گورنمنٹ کې د کم زیات شپږ کروڑه روپو په کرپشن کې د ټیکه دار منظور احمد قریشی ضمانت درخواست خارج کړی دی کیمرامین سردار علی یوسف زئی سره واجد ہوتی خیبر نیوز پیخور.